اوس د درود شریف نه وروسته زمونږ د مانځه طریقه دا ده چې مونږ په مانځه کې د درود شریف نه وروسته یو دعا وایو او یا ګڼې دعاګانې سړی ویلی شي او یو دعا بیا د هغې دپاره علما لګېدلي دي یو دعا یې خاص کړې ده چونکې زمونږ خو ټول خلک امیان دي انفړ دي هغوی په دې باندې نه پوهېږي چې کومه دعا ویل غواړي نو هغې د وجې نه علما لګېدلي یو خاص مختصر دعا یې هغوی ته ښودلې ده چې دا دعا به تاسو په مانځه کې وایئ د مانځه په آخر کې او هغه دعا د قرآن الفاظ دي او ډېره بهترین او ډېره جامعه دعا ده نو زه د هغې ترجمه تاسو ته کوم او بیا انشاءالله نورې داسې مختلف دعاګانې تاسو ته ښیم او مختلف فضایل درته د هغې بیانوم نو زمونږ چې کومه دعا مونږ په مانځه کې وایو هغه دعا دا ده چې اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دا دعا مونږ د مانځه په آخره کې وایو د درود شریف نه وروسته او د دې معنا دا ده چې مونږ وایو چې اللهم ای زما پروردګاره آتنا فی الدنیا ما ته راکړي په دنیا کې حسنة نیکي یعنې ښه حالت یا الله ما ته په دنیا کې هم راکړي وفي الآخرة حسنة او ما ته په آخرت کې هم ښه حالت راکړي او په هغه جن کې هم ما د نیکۍ ملګری کړي او ما ته هلته هم ښه حالت راکړي وقنا عذاب النار او یا الله ما د عذاب د اور نه بچ کړي زمونږ نننی سبق دا دی چې مونږ د مونځ ترجمه زده کړو چې کومه ترجمه مونږ د مونځ را روانه کړې ده او د هغې اخري دعا نن مونږ ته پاتې ده بیا به انشاءالله د هغې نه وروسته دعای قنوت وایو چې کوم مونږ په وترو کې کومه دعا کوو د الله تعالی نه بیا به د هغې ترجمه زده کوو نن زمونږ سبق دا دی چې اللهم ربنا ای زما پروردګاره آتنا ما تراکه حسنة ښه حالت فی الدنیا په دنیا کې وفي الآخرة او په آخرت کې هم ماته وآتنا فی الدنیا راکې ماته په دنیا کې حسنة ښه حالت وفي الآخرة او په آخرت کې هم ماته ښه حالت راکې وقنا عذاب النار او یا الله ما د عذاب د اور نه بچ کړي نو دا ډېره جامعه دعا ده او دا د قرآن الفاظ دي د قرآن نه دا دعا راغستی شوې او زمونږ په فقه کې هم دا مسله پرته ده چې تاسو د مانځه په آخره کې کومه دعا وایي نو دا به یا د قرآن الفاظ او یا به د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل کړی شوې دعاګانې یعنې ادعیه معصوره به نو هغه دعاګانو نه دا یو بهترینه دعا علماو راغستې ده او دلته په دې مانځه کې زمونږ او ستاسو دپاره ایښې چې مونږ کله مونځ کوو نو مونږ دا دعا وایو اوس دا یوه خبره په ذهن کې کېده وي چې د دې دعا نه علاوه نورې دعاګانې هم سړی په مانځه کې ویلی شي زمونږ څومره خلک چې دي نو هغې ته د دې خبرې پته لا نشته دی ډېرو خلکو ته نشته دی عامو خلکو ته نو هغې دقه یوه دعا وایي که څوک نورې دعاګانې ویلی شي په مانځه کې نو چې دا دعا دې ویله د هغې نه وروسته ته بله دعا هم ویلی شي او چې تا سره ټیمي ته ځان له په مانځه کې ولاړې نو ته بیا ښې اوږدې اوږدې دعاګانې د الله تعالی نه غواړه ځکه چې موږ خو د الله تعالی دعاګانو ته محتاج یو نو دې د وجې نه تاسو نور دعاګانې هم ویلی شئ او دا دعا هم ویلی شئ دا زموږ نننی سبق